دا حضرت یوسف علیہ السلام دا واقعی لسم حصہ او پدی کی با حضرت یوسف علیہ السلام دا جون یو بل اہم مرحلہ بیانی کلچ حضرت یوسف علیہ السلام دا جیل ملگرو تا ساقی او لنگری تا دا غی دا خوبنو تعبیر واوراو بیا دا تعبیر پورا شو ابتدا دا سی اوشوا چید دی وعظ و بیان نرستو حضرت یوسف علیہ السلام چکم وعظ کڑیو پا جیل خانہ کی دا غیب پدرے مورز بادشاہ دا طرف نا اطلاع رالا دا مصر بادشاہ سکسان رو لے گل سار وقتی پس ورلیو باندے ناست جیل ترالل او دا ساقی او دا باورچی دوارے دا قید نویستل او خپل حراست کی واغستل بادشاہ وقت دا مصر چکم بادشاہ او پاغ وقت کی ریان دا غدر بار تے پیش کو آلتا دی مقدمہ روانوا گواہان مخ کے نراغلی ہو دا دی رسے دو سرا مقدمہ شوروشوا مدعی دخپل خبر اظہار کو بیان دا سی اوکر چید بادشاہ پا خوراکس کا کہ زہر چولے شوی دی او دا زما گواہان دی عینی گواہان ہوئے چی بادشاہ سلامت پا کم عرض چی پا دے دوارو باند دے الزام اولگی دنو پا آغا وقت کی منگا حاضرو منگ پا خپل استرگو بانی اولی دا چی دا مدعی یا مخبر تا دسترخان پا خوا کی ستاسو مخی تا دست بستا ولارو او ستاسو دا خوراک سکاک شیزونو کی زہر واچول دا چی ووری دل دا غمخی تا خوراک پروتو دا اچت کوئی پا دی باورچی او لنگری باندی دا او خوری چنانچہ دا بادشاہ خادمانو چھے دا لنگری دی خوراک تکینو نو آغا نخوڑا او سخت انکار ایکو دا غی دا خوڑلنا بیا یو گلاس دا بور اچت کوئی دا پیوس کوئی پا دی ساقی باندی چنانچہ آغا چی کل دا حکم بوری دا آغا دا گلاس ٹول اس کلو او دا زہر اس اثر پہ معلوم نشو دین بعد ملزمانو نا بیانات ورے دلے شو اول ساقی پیش شو ساقی وی بادشاہ کما پا دی ابو یا شربت کی زہر اچولے وی نما دا خپل اول اسکل بیا دا پا ما چا الزام لگو لے دی بادشاہ ساقی تاوی چی تا بری آزادی او زکمہ ڈیوٹی چیتا تا ملو پو ماں ڈیوٹائی باندی نو دا خوپاک ثابت شو غلب او ماں گو حکمیو کو چی دے پانسی کئی پو ماں عورت باندی درم عورت باندی دا غی اغا تعبیر رووت باورچی پا پانسی باندی او خیجو لے شو دیر وقت پوری اغا زونندو او ٹپسان او کارغان داغ پسر ماندی بیا اختو حضرت یوسف علیہ السلام ساقی تویلیو چی تخو بادشاہ تزی او زما چی سمر خیال لینو تا تبا واپس پلا عہدہ ملاوی گی نتو چی کل پاگا ڈیوٹائی ماندی بیا مقرر چینو زما یو کار بو کی او کار دادے چھے یوسف علیہ السلام پا کم گناہ کی تاسو گیر کڑے دے وقال للذی ظن انہ ناجم منہم اذکرنی عند ربک دے یوسف علیہ السلام چھے دچا بارکی دا خیالو دچا بارکی چھے اغدہ گرنلا چھے دے بچ کی دون کے دے
زما ذکر بو کی د بادشاہ پوڑان دی پانسا ہو شیطان و ذکر ربی شیطان د بادشاہ پوڑان دی د حضرت یوسف علیہ السلام ذکر ددن ہیر ک او دے بخپل مزو کیو بادشاہ پخوا کے ناس حضرت یوسف علیہ السلام پدی انتظارو چنن بے ذکر کڑے وی نن بے ذکر کڑے ځکه بادشاہ نه ایر شوی زه بے گناہ یم نو جو وضاحت اوشی او زما د مقدمی معلومات اوشی نو سا کم لس کالے تیر کا پدی دے کی سو کوئی وکال ری سو کدری یا ری سو نہ کالا دلتا حضرت یوسف علیہ السلام پدی ډیر جات خفرے چې حضرت یوسف علیہ السلام تب جبرائیل علیہ السلام تلو راتلو اغم نرازی نو دی باندې هغه جیل وته پرشتیا جیل شو بیا حضرت بجړل تفسیر معالم التنزیل لیکلی دی د سیدنا حسن بصیر رحمت الله علیه قول دی ډیر وخت بعد یو ځل جیل ته حضرت جبریل علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام ته تشریف راوړو حاضر شو حضرت یوسف علیہ السلام دیر پر تکلیف کیو اغاو پی جاندو و تفرمائی تو ولی نرازی و دون وقت تاسو ولی غیر حاضر ہوئی حضرت جبریل علیہ السلام و تارزو کچھے اللہ فرمائی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ پاک سلام ہوئی پس دو سلام اللہ فرمائی چھتا ولی ساقی توے اذکرنی عند ربک مانا دے والے سوال نہ کہو انکی تا گناہ نہ دا انہ دے غیر اللہ ماندے سے اعتماد و یقین دے بلکہ اسباب دی او دے یوسف علیہ السلام غرض دا دے چی دا خبر واضح شی چی خلقو تزمہ پڑھ وڑ معلوم شی عام تاثر خدا دے چی یوسف علیہ السلام ملامت دے گروہ جیل تتلے دے نو چی زور فیل رو باسی نو وضاحت پوشی چنانچہ حضرت جبریل علیہ السلام فرمائی چی اللہ رب العالمین فرمائی لی دی چی جیل دے زمان قستو قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الی جیل دے زمان قستو او اس رہائی دے بل نگواڑے مانا ولی رہائی نگواڑی نو تاولی ویلو چی اذکرنی عند ربک دا بادشاہ پوڑان دی زمان ذکر کا حضرت یوسف علیہ السلام پوشو چی دا خبر ما بہترین خبر نہ کڑی خلاف اولا کار میں کڑے دی حضرت جبریل علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام تا عرض کی چی اللہ ناراض نہ دیتا نا بلکہ دا اللہ تائید و نصرت و رحمت ار وقت تا سر شامل دے او اللہ تا تا پخپل رحمت والا نظر باندی گوری یو روایت کے دا سر آگری جی جبریل علیہ السلام و تا عرض کی جی تبا دو لسکالت تیرے او قرآن مجید کی دا سر دی جس کم لسکالت تیر کو ترمیزی کتاب و تفسیر کی مراغلی دویم جل کی یوسف علیہ السلام حضرت جبریل علیہ السلام تا فرمائی چھ اللہ ناراض نہ دے نو دا اللہ چی سر رضا دا غزما رضا دا او جیل تیرون ما تس مشکل نہ لری بیا دا مفسرینو دا تاریخ دانو پا کلام کے ڈیر اگدی خبر راغلی دی وقت تیرے دو دا مصر بادشاہ یو خوب لی دو اس دا خوب ڈیر عجیبہ بھی دی وقال الملک وی بادشاہ انی ججیم اراوینم سبا مقراتن وغواگانے سمانن سر بے یاکلوہن چی خریدوی نرا سبن عجافن و ٹپے کم دورے و سبا سنبولاتن اوینم ووگی خدرنشن و اخر یاب سات او نور اچ وگی ووگی میسی کشن دغنم وگی وہ وگی میسائی کا اچھ
يا أيها الملأ اي دربار والو افتوني تعبير را كيماتا في رؤيا پخوب زماكي ان كنتم للرؤيا تعبرون كچر تاسو د تعبير د خوب تعبير ويستون کیه بچا خلق را جمع کر عجیب و غریب خوب من دره وغوا گانی دی سربے وغوا گانی دی کمزور اوچی دا اوچی غواگان را پاسی دا سربے غواگانی اوخری وغوگی دی شنا وغوگی اوچ دی دا اوچ وغی پا دیشنو باندی غالب راش او گیری کی لاندی زان لاندی گیر کی بدا پاسش نو دا سنگ خوب دے زب دین نپویگم تاسو مال دی تعبیر را کئی زب پریشان ہے تمام دا نشوران اقلا حیران شو آن واقعی معبیرین علمان بکیو او ایسی منگ پا دین نپویگو پا یو دلیوی ادغاز و احلامین پریشان خیالات تی خوبو ننی دی گڑوڑ خوبو ننی وگی دیو غواغانی دیو شنی دیو وچ دیو سر بی دیو کمزوری دیو وما نحن بتاویل الاحلام بعالمین نیو منگ داسی کس من خوب بنونا پویا دی تعبیر منگ نی پویگو اسا قیسی بولارو دو لسکال بعد یا سکم لسکال بعد یہ خبر یاد شو دیر خماز غیو لگزان چوالی وقال الذي نجا منهما وذكر بعد امه انا انبئكم بتاويله فارسلون ساقي ما تبغى شيء طول اقلاه عجش دلت خبر يا نش يوسف عليه السلام يا شو دي پجڑاش جي افسوس تي هما نبي غيرو سترگو نه اوخي پاکي کڑے او بادشاہ توئي زبر تعبير درک ستاسو د خوب تعبیر بزو باسم لگ وقت بعد مالا محلت را کئی او پرے میں دی چھٹی را کئی جیل تمہیں پرے را چیز ورشم واپس برا شم تعبیر و مجان سر رو لی بادشاہ حیران شو چی ساقی تا گورا دا ٹول دا نشوران تی عاجز شو عاقلان تعبیر ناجز شو کوئی ور کئی دلی چھٹی چی دیوز دا کار کولے شی ہو دی کی بعض کسان ہوتوی چلک تا تا گورا او دیکھار تا گورا دا گورا دا خواہ دی خواہ خلق ہوکار ہے دا بادشاہ خوب دے سر بڑی قلم کی کہ تعبیر دی رو نوڑو دا بس کی گی یعنی گڑا وڑا خبر ہو گڑلا نگورا بیا دی خیر نشتا دے ساقی ہوتوی چھے بادشاہ تعبیر دا خوب پکار دے کرنے جب تعبیر روڑا ما تا خو ما پری نہیں تا سلک بادشاہ اجازتو کی جب تعبیر روڑا ما بادشاہ چھے خبر ہو رہی دی ساقی تا متوجی شو چھے تا دمرا پخی خبری کی مستا دی خبری زمانتا یو اتمینان ورکو او دارا تووے چھے دا تچھر تزی پجیل کی چھا سر دا خبری کی د چا په ذریعہ بت دا تعبیر وباسی ساقی و توی بادشاہ سلامت یوسف علیہ السلام یو نوجوان دے د مصر په قید خانہ کی ماو لنگری چې خوب لی دلیو نو پدرے مورد باندی دا غی تعبیر چا غسنگ ویستے او کارا شو او ما پخپل او مقشان تے تعبیر اولی دو زپخ پلا عہدہ باندھے بحال شم او لنگری چی مجرمونو پانسی شو نو دمرا پر اعتماد چیم دا پدی وجیم اگر نوجوان حضرت یوسف علیہ السلام ڈر نیک او صالح انسان او دا اللہ عبادت گزار دے اب استاسو دا خوب دا سی رشتی نے تعبیر اوباسی بلزو گی نشی بیس دے بادشاہ ویسے ہی روان شو جیل تر اور رسیدو د جیل څوکیدار توئی اجازتو کا قیدخانے ته دن نظم پیمانه دے
کوي يوسف عليه السلام سره بي وفاي کړا هنه کان خلق سوګ نه ملامت کوي چاله بي عزت نه ور کوي حتى الوسع ده پخپړل کی خفو چې ما خو د سره دا کار نه نه کړی چې دوه وخت بعد او بیا خپل کار پسې رال يوسف ايها الصديق افتنا في سبع بقرات سمان ياكلهن سبع نجاف اي يوسف عليه السلام يا يوسف دير رشتينيا ايها الصديق اي دير رشتينيا يو خوب مولدل دي تعبير پکار دي يوسف عليه السلام اولي دو ويم پی جندو ویم پی جندو جدا اغا سڑے چه دو دلاس زمان دا قید نور موگد شو دا انبیاء و تربیت اللہ پر اعراس کئی آئین چی خلاف اولا کمکار کی گی نو اللہ پاکی تربیت کئی انبیاء علیہ السلام معصوم دی پاک دی اللہ پاک کڑی دی دا ہر کس پا گرہ ہونونا تا سو قتل ساقی دیر شرمندوں عذر معذرت کو بخنا غوانم من بھی خیر اشیوا ستا سفارش میں انکڑے شو ما تا یاد نو اس راغل دی پسیم جو بادشاہ یو ناشنا خوب لی دلے نستا سو دا خبر ما آگی تا کڑی وا لہذا وایا سا خوب دی دلے دو تا خوب بورو لو حضرت یوسف تعبیر ور گئی بعضی کتابوں نے دل تا دا سی روایت ذکر کی دے تاریخ کتابوں نے دا قیدی ور دوئی ساقی جو سیب از خود دیر تیز رالم اور دیر تادے کی رالم پلار رانا ایر شو ما زو خود تاستا دو معلوم گنا تک نکل ماز خیو زد دیر تادے دو جنم دی تیزے دو جنم مانا ایر شو حضرت و تو فرمیل یری گما تا نیر کی گی خزما درب نیر نکی گی اللہ پاک بس صفا وحی منترو لیگی واضح طور بیان بوشی حضرت یوسف علیہ السلام خاموش ہوئے ساتھ بے پخپل ہو فرمائے آ دا خوب چکم قتل شوئے دے چی وہ سر بے غوا دی او وہ کمزور غوا دی وہ اوچ وگی دی وہ شنوگی دی دا سر بے غوا گانے او شنوگی دا دی علامت تے چھ مصر کی با وکالو پوری دیر خار زانی بھی اور دیر خوشحالی بھی او غلی بکی فصلو نہ بکی وکو آگانی اچھی او وچ وگی دا دی خبر علامت چھ وکالا با انتہائی دا قہت بھی او دا تکلیف او مصیبت بھی نتاس تو دیو تا تدبیر خیم دا وکالا تاسو خو کرونده او کئی خو محنت او کئی خواری او کئی او دا زان دا اغا نور وکالو راسن زان تا برابر کئی پا دی طریقہ چی تاسو سو کرئی نو صرف دا گزاری تی نواخ لئی او نور خپلو پانو کی وگو کی اسٹور کئی ذخیرے کئی چی بیا وکالا دا قحط راشی بکا قحط وی بل جاکی باوی تاسو باغا جمع شوی ذخیره شوی غلا استعمال ہوئی یوسف علیہ السلام تعبیر مورکو تدبیری مخود ساقی لار دا بادشاہ خدمت کی حاضر شو و دا دیر دا یری تعبیر دی خوبا اتمینان دی چی خوب سنگا دو تا تعبیر وارو بادشاہ ڈیر حیران شو چی دا سوک دے تعبیر ہم ڈیر ناشنا در کڑے دے او تدبیر ہم دتا خود لے دے او زمان پا حکومت کی اسی گی ساقی وقت دا حضرت یوسف علیہ السلام داستان و قصہ شور ہوگا اوے دا اغا کستے چی دا اغا دا پار یوزل ٹول مصر خیستکڑے شو اور شاید چی تاسو اغلی دلی وی او دیر وقت کی گیا پا قید کی دے او غریب مسافر دے
او وی دام وی چه جی مصر او زلیخی بی بی زبی گناہ قید ترا لے گلیم حالانکی ما سے جرم نہ دیکھڑے او دا وی جی زیدہ کنعان و سیدون کیم دا یعقوب علیہ السلام زویم زمارونو ما سر حسد کو بغضی کو مصری قافلہ باندی خرس کما خلاصہ دا چی مسافر دے بی گناہ دے او داغ پدی خبرو کی رشتینوالے دے دروغ نوی او بی خطا دے بی گناہ دے ریانوی زلیخا او عزیز دوار دا مامنخی تا پیش گئی عزیز مصر دا بادشاہ پا خدمت کی حاضر شو مصر بادشاہ وطوئی دا نیک سڑے تاسو والی قید تلے گلے جیل تا ایسے جرم کرے دے یو مسافر دے او دخ خاندان سرے تعلق دے استاسو دلہ سا پا جیل کیوسی کی دا استاسو عقل دے دا پیغمبر اولاد سرے تاسو دا ظلم کوئی تاسو خزما پا عدل باندے داغو لگولو مصرم بدنام کو دا قیامت پوری بخلقو کی اس دا خبر مشہور ہے وی ویسا حال دے سا خبر دا عزیز مصر وطوی علی جناب زم ڈر جات خفیم بے حسابا مختصر کسی دا تکوم زما دزوی پشانتی ہو دے او ٹول کور ما غطا حوالا کرے ہو دا کور مشرو سورج بعد سو وقت بعد یو الزام پاگو لگی دا چھ پا زلیخا باندی اگر لاسو چت کرے دے زما پا کور والا باندی ان دم ردا چھ ما تا ثابت نشوا چھ سو خطا کار دے صرف دا بدنامین دا بچکول پارا دا زان دا عزت بچکول پارا ما اگر جیل تو لے گلو بادشاہ ریان چھ ہو رہے دا چھ خوا تا دا تسلیم اول چھ دا خسڑے دے نیک نام دے امانتگر دے چې تا جیل ته لېږلی دا دې ډېر نازیبا او غلط حرکت کړی بادشاہ حکم کو چې دا ځوان ما ته راولی او دلته حاضر کئ د دې نه بعد به بیا ووایو انشاءالله واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.